السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. درود په جناب نبی صلی الله علیه وسلم. خوږو لیدونکو آر لیب ته ښه راغلاست. آر لیب د لابراتواري معایناتو ترڅنګ د طبي معلوماتو هم ډګر دی. خوږو لیدونکو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یې او هر چیرې چې یاست ژوند به مو په خیر تېرېږي. ګرانو کتونکو ستاسو وخت نه ضایع کومه راځم خپلې موضوع ته چې هغه ما د څه په اړه ټاکلې او خدای دې وکړي چې تاسو به هم تر اخره پورې د دې ویډیو ملګرتیا راسره وکړئ، پوره ویډیو به وګورئ نو انشاءالله دغه ګټور معلومات به بیا تاسو ترلاسه کړئ. ګرانو کتونکو نننۍ کومه موضوع چې ما ټاکلې هغه د HCT ټیسټ په حواله ده چې یعنی HCT څه ته وایي، کوم ټیسټ دی. HCT ته ګرانو کتونکو هیموټوکریټ هم ویل کیږي، دې ته PCV هم ویل کیږي. PCV یعنی پیک سیلز والیم. ګرانو کتونکو زموږ په بدن کې چې کومه وینه ده دا موږ په دوه پورشنو ویشلې ده. لومړنی کوم پورشن چې دی هغه ته لیکویډ پورشن وایي او دویم کوم پورشن چې دی هغه ته سولیډ پورشن ویل کیږي. ګرانو کتونکو ستاسو د بهتره معلوماتو دپاره چې په لومړنۍ کوم پورشن کې وي په هغه کې پلازما وي او په دویمه کوم پورشن کې چې وي همدا RBCs، WBCs، platelets وي. نو خوږو کتونکو دغه RBC چې دلته پراته دي د دې RBC معلومات په HCT کې کیږي. څنګه معلومات؟ یعنی زموږ په وینه کې چې کومې RBCs دي د هغو تعداد چې په کوم تعداد دي د دې معلومات موږ ته څه راکوي، دا HCT ټیسټ یې راکوي. ګرانو کتونکو که غواړئ چې تاسو دا ټیسټ وکړئ دا تاسو په همدې HCT په نامه سره هم کولی شئ او د CBC ټیسټ څخه هم ترلاسه کولی شئ. کله چې تاسو CBC ټیسټ وکړئ یعنی کمپلیټ بلډ کاونټ د وینې مکمل حساب ټیسټ وکړئ په هغه کې هم د HCT راځي. خوږو کتونکو د HCT ټیسټ کومې ګټې دي، کوم څه موږ ته په ډاګه کوي. ګرانو کتونکو HCT ټیسټ چې دی دا مختلف ډایګنوزز موږ ته په ډاګه کوي لکه د پولیسایتیمیا، ډیهایډریشن، انیمیا پیشنټ چې کوم د وینې کموالي سره مخ وي، لیکیومیا او همداسې نور معلومات موږ ته په ډاګه کوي. د HCT پیرامیټر له ټیسټ څخه موږ د وینې د کموالي نتیجه هم اخیستلی شو. ورسره ګرانو لیدونکو د HCT پیرامیټر کوم ټیسټ چې دی دا هغه څه هم موږ ته په ډاګه کوي کله چې یو ناروغ تشخیص روان وي نو د هغه تشخیص چې کوم اثرات پرې وځي یا کومه فایده ورته ګټه رسیږي یا نه رسیږي د دې په اړه هم موږ ته معلومات راکوي. نو ګرانو کتونکو همداسې د هیموګلوبین ټیسټ ورسره همدا HCT ټیسټ د دې ویلیو هم ډیره غټه معنا لري. هغه څنګه؟ هغه داسې چې کله په وینه کې کوم اثرات پیدا کیږي یا ناروغي بیماری پیدا کیږي نو هم د دې ویلیو ته په کتو سره د دغه دواړو ټیسټو ویلیو ته په کتو سره موږ دا نتیجه اخیستلی شو چې په دې کې کوم اثرات پیدا شوي یا کوم ناروغي راتلونکې ده یا کوم ناروغي ده نو په دې اړه هم موږ ته معلومات کیږي. ګرانو لیدونکو همداسې د HCT پیرامیټر خپل نارمل رینج وي، په میل کې یو ډول وي، په فیمیل کې بل ډول وي او په چایلډ کې بل ډول وي. لکه دلته چې ما لیکلي دلته په نارینهو کې د نارمل رینج چې دی هغه د 40% څخه بیا تر 54% پورې ده او همداسې د زنانو د 38% څخه بیا تر 40% پورې ده او د ماشومانو کوم نارمل رینج چې دی د HCT هغه د 1.5 څخه بیا تر 1.40 پورې دی. همداسې کله چې تاسو ته HCT پیرامیټر ټیسټ لیکل شوی و نو تاسو باید د اتمن وکړئ ځکه بشپړه معلومات وي، زیاتره معلومات د همدې ټیسټ ترلاسه کیږي. نو ګرانو کتونکو دغه هغه معلومات چې ما غوښتل تر تاسو پورې در ورسوم
خدای دې وکړي چې د معلومات مو خوښ سوي وي او تر نورو ملګرو پورې هم ذات ورسوي. نو ګرانو کتونکو جوړ او آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ، چیرې چې یاست موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. انشاءالله همداسې ګټور معلومات به نور هم ډیری تر تاسو پورې در رسوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. Thank you for watching. Subscribe to my channel.